دا لرګینی وړې دروازې نه اخوا د خړو پړو ټیټو دیوالونو په منځ کې یو لمر سوی بې نښانه قبر د زمانو وړاندې افسانې رایادوي. د دغه سپېره میره قبر سر ته نه ډیوټ شته او نه یې پیژنتیږه. د دودیزو قبرونو په څیر دا هم له عادي قبرونو اوږد دی. دغه قبر له جلال آباد شاوخوا دیرش کیلومتره وړاندې په شمال ختیځه ډډه کې د بټیکوټ ولسوالۍ د غازی آباد کلي د چاردهی لوی هدیرې یوې څنډې ته پروت دی. د سیمې خلک یې ولي او بزرګ بولي. دا چې موږ او تاسې د کوم زیارت مخې ته ولاړ یو، دا د تصوف یوه لویه هستي اخون محمود رحمه الله نومیږي. څرنګه چې زموږ د مطالعه او د سپینګیرو د مشرانو د معلوماتو نه موږ اخیستي ترلاسه کړي دي، د هغې له مخه زموږ معلومات دا دي چې په تقریبا 15مه میلادي پیړۍ کې خوا وشا، کله چې لودی واکمني پر هند کې نسکوره شوه، نو شیرشاه سوری د کلنجر په پیښه کې له منځه ولاړ. په هند کې پښتنو بل کوم مشر ونه مونده او نه یې په هند کې بیرته د پښتنو سلطنت د جوړولو دپاره بل سوری پیدا کړ. نو فلهذا د همایون د ټکولو د لاسه، د ګورګانیانو د ټکولو د لاسه د هند پښتانه وپاشل شو. کله چې دا قومونه وپاشل شو، اخون محمود رحمه الله د خپلو مریدانو سره یو ځای د هندستان د لوی وچې نه راوکوچېده. چون دلته دغه سفرونه د پاچا د امیر د وجې نه په غلا غلا کېدل، تاسو ته بهتر معلومات دی چې د مغول امپراتوري د هند نه تر کابله پورې غځېدلې وه. نو د پاچا د ویرې دغه پښتنو قومونو ځانونه پټ کړل. د هغې د ډلې نه په غازی آباد کې هندکي قوم ورته وایي چې دا لومړی د هندستان نه راوکوچېدل، او دغه لار چونکې یو رباط و د تګ را تګ دپاره دلته سیند نږدې و. پخوا د کاروانونو دپاره تاسو ته پته ده چې هغو اوبو ته اړتیا لرله، دلته د سیند غاړه وه. نو په دې اساس باندې دغلته په یوه غونډۍ باندې واړول چې دې غونډۍ د دې نه مخکې هم خپل تاریخي قدامت لاره، د میلاد نه مخکې هغه آثار چې وتی دي دلته په دې غونډۍ کې معلوم دي، شواهد شته دي چې دا د میلاد نه مخکې دلته انسانانو زندگی کړې ده. خو په لحاظه دغه راغلي مهاجر یا راغلي پښتانه بیرته افغانستان ته د همایون له ویرې د دې غونډۍ په سر باندې واړول. د دو ځینې نور قومونه ملګري د دو نه لکه په کامه کې یو ځای کې هندکي ورته وایي هلته میشته شو، بل ځای دې ممندو کې هندکي دي. دا هندکی قوم چې دی د هند نه چې راغی دا داسې ویشل شو. د سیمې خلکو دا چې د هند نه راستانه شوي په ورخ کې په هغه وخت کې عرف داسې و چې د کوم ځای نه به څوک راوګرځېده دا هماغه ځای نوم به یې په اطلاق کوو. نو دا خلک چې د هند نه راګرځېدلي وو دغه پښتانه، نو دوی ته یې هندکي وویل چې تر اوسه پورې دلته پراته دي. دغه هستي د دغه خلکو د پیر په حیثیت باندې په هغه خپل کټګي یا پالکۍ کې په اوږه باندې د هندوستان نه تر دې ځایه راوړی دی. دا چې یو عمر پوخو روایت ورسره اساطیری ډیر تړلی دي. ځینې خلک وایي چې د به د مارانو نه کټونه بڼل، او دا خبره خو ثابته ده چې د هند نه یعنې تقریبا پاسیا کې چې څومره دا د مار او لړم دم او منتر او جنتر مداریان لولي، نو دا خونموسا بټیکوټي نوم پکې یادیږي. او خونموسا بټیکوټي فیض د اخون محمود بټیکوټي نه حاصل کړی دی، هغه خپل فیض د دې نه حاصل کړی دی، یعنې د هغې پیر لوی پیر دغه کېدای شو. نو په دې اساس باندې د خپل هغه کټګي کې د خلکو د خپل پیر د احترام په خاطر د هندوستان نه پیاده دلته راوړ، په دې ځای کې میشته شو. نو دا چې د هند نه راستانه شوي غازیانو د پښتنو سلطنت دړې وړې شوی و، نو دلته په غازیانو باندې دا کلی ځکه ونومول شو چې غازی آباد کړه. غازیان پکې راغله، غازی آباد کړه. وروسته نور قومونه ورته راتلل او په دې ځای کې اړول. دلته یو لوی کلی یو قریه جوړه شوله د غازی آباد په نامه. Thank you.
غازی آباد کلی یو ځوان قلموال پرویز افگار دغه قبر د اخوند محمود بابا په نامه یاد کړ او وی ویل چې اخوند محمود بابا د اخوند موسی بټی کوټی پلارو. اخوند موسی بټی کوټی بیا د خپل پلار نوم اخوند محمد خی د سیمې خلک دلته په نامه کې تیروتې ښکاري یا یې تر څنګ قبر د اخوند محمود دی چې غالبا د دوی د کورنۍ غړی دی. اخوند محمد بابا د برخې خاوند او لوی عارف و. دی په 15مه میلادي پیړۍ کې هغه مهال چې د مغولو واکمني وه نو په هند کې پښتانه خواره واره شول، اخوند محمد بابا له مغولو ځان څنډې ته کړ او له هنده له خپلې کورنۍ سره کډه په سر په پالکۍ کې تر دغه ځایه راورسېد. دلته یې دغه کلی آباد کړ. دغه خلک چې له اخوند محمد بابا سره یو ځای راغلي وو دوی د هنکي په نامه نومول. اخوند محمد بابا په هند کې د مارانو د مول یاد کړي وو. دلته د سیمې خلک له مارانو ډیر پتنګ وو. ده د سیمې خلکو ته وویل توکل په خدای، زه به مو له دې عذاب خلاص کړم. د ده له راتګ سره ماران رام شول. ده به له مارانو کټونه بڼل. تقدیر ګوره، یو مار د ده په پڼه کې پټ شو. کله چې ده پښه کیښوده نو مار ټک ورکړ تر څو چې د خولې لاړې دارو کېدلې نو ده تېره کړې وه. همدلته مړ او خخ شو. کرامات د اساتیرو پورې تړلې دي. اساتیری دي لکه داسې وایي چې د نږدې دلته چا د کوټې په سر کټ نه شو اچولی، داسې اساتیر ورسره یو ځای شوي دي. لکه مارانو نه به کټ بڼو د شپې به وایي ماران راتلل او د ده د کټ نه به تاوېدل راتاوېدل، ده به پې خوب کوو سار کې به مارانو ته اجازه ورکوله. والله عالم اجازه به یې ورکوله، ماران به په خپل ځای تلل. نو بیا یې د وفات هم کیسه داسې ده چې کله لټکې دوه سر یې مار ده ورته وویل چې زه تاسو د دې عذاب خلاصولی شم چې دغه پیر تاسو هره شپه راغواړي او دلته در باندې مارانو کټونه بڼي او بیا در باندې خوب کوي د پاسه، نو زه کولی شم چې تاسو د دې عذاب خلاص کړم. مارانو وایي ورته وویل چې تا سره کوم داسې هنر دی. ده ورته وویل چې زه یو ټک ورکوم د ده په خوله کې لاړې وچوم. کله چې ده به کوم ځای چا وچي چې ده به پې لاړې ومګلې هغه ځای ته به الله شفا ورکوله. نو دغه اساتیر تړلي دي چې هغه لټکه بیا د دې په پڼه کې غلې شوې وه. کله چې د سار مانځنه راواته هغې ورته وایي ټک ورکړه. کله چې دې پیر خولې ته لاس کړ په خوله کې لاړې وچې شوې وي، نو په دې وخت کې پیر لټکې له وایي خیره وکړله. روایت دی چې پیر د لټکې ته یوه خیره کوي چې الله دې په سترګو ړنده کړه لکه زه چې دې په سترګو ړوند کړم. نو خلک وایي اوس چې د لټکې سترګې نشته دی او زموږ نه یې خپل پیر د منځه ویوړ، نو مرګ هم د دې پورې تړلی او چې وژلې هم بیا یو مار او یو لټکې د خوا نه وژل شوی هم دی. د همدغه کلی یو بل اوسیدونکی سر معلم احداد بیا وایي چې له اخوند محمد بابا سره ډیرې کورنۍ راغلي وي. یوې اوچتې غونډۍ او دنګو ونو ته لاس نیسي. وایي پر هغې غونډۍ د ونو تر سیوري لاندې له اخوند محمد بابا سره راغلي کورنۍ اوسیږي. دغه خلک هنکیان بلل کیږي ځکه چې له هنده راغلي دي. اخوند محمود بابا باندې زموږ دا ټول کلی پیژني. د خپل نوم اخوند محمود دی. اخوند محمد هم په دغه کې راغلی په لیکنو کې ځینو ځایونو کې ځان له محمد هم راغلی. اخوند محمود دی ته وایي. د ده یو ځای چې دی په اخوند موسی مشهور دی، اخوند موسی بټی کوټی د بټی کوټ ولسوالۍ سره دغه ځای کې چې مخکې رباط و همدلته خښ کې هلته امامت کوو. د دې ځاینه تللی دی. دا څوک دی؟ دا خو ډیره وخته خبره ده چې هغه د مغولو په وخت کې راغلی، د هندوستان نه راغلی دی.
او دې سره یو څو کورونه راغلي چې اوس په دې غزی آباد کې پراته دي چې په هغه وخت کې غزی آباد کې لومړني خلک هم کېدی شي همدای ځکه دا یو غونډۍ و دې ته دوه لارې وي دې ته یو لاره داسې دا د ګردي کس باندې داسې راغلي و دا کاروان درې ریخمو به چې ته په دې لار به داسې ته په هماغه وخت کې دی دلته اوسېده راغلی د هند نه او دی راوړی یم په پالکۍ کې و هغه پالکۍ هم په دې غزی آباد کلي کې دا دلته موږ انکیان ورته ویو د دوی په کور کې اوسه پورې سرمال مهداد وای چې د د زیارت ته په خوا د سرې مخې ناروغان راتله او دلته به یې نغري تودول د ته ورته خبره د سیمې یو بل اوسیدونکی رفیع الله غازی آبادی چې د قبر تر خوا ولاړ دی هم کوي او وای په خوا به پر دې زیارت د ښځو ګڼه ګوڼه راماته وه دې کې به زیاتره د سرې مخې ناروغانو دې ته به د سرې مخې ولاړته دغه ته نور میګان ورته ودي نه خو څو قبره نور هم دي هغه اوس لږه ور شوي د میګانو دغه به ورکې کودسې زنانه به چې ولا راتلې د ماشومانو باندې به چې دا سره مخه ورته وای هغې پخه دغه به ورته راتلل خلک دې ته دې کې مخکې منجاور هم و او منجاوران یې مسمر شوي دي یاره پخوا به ورته خلکو خو ډېر احترام لرو د خلکو ته به دغه کېده مطلب خلکو به په دې خاطر دغه کو چې ګاډي به ویل د پخوا راتلل مطلب ګاډي به هم دې ځنه خوانه ته به یې ودرول په دې خاطر باندې دې د احترام په خاطر باندې نو دغه به زیات و بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ د کندهاري ګل په نوم د سیمې یو اوسیدونکی چې شاوخوا شپېته کاله عمر لري سر ته یې ولاړ دی او وایي د ده په یاداشت دغه زیارت د امانت ساتلو ځای هم و له دغه ځایه به هیچ چا امانت نشو خیانت کولی یو وخت یو چا کوښښ وکړ چې له زیارته لرګي ویسي خو نه توانید زموږ له دې زیارت همدغومره معلومات دی چې دا خود محمود بابا دی او دا خود موسی بابا جی پلار دی غلا چې ډېرو خلکو له دغه کړی دی چې موږ له کرامات معلوم شوي دي خو ولې خپله موږ نه دی لیدلی که نه مشران به داسې ویلی چې کرامات یې شته دي د دې به درناوی کېده دې ته به دلته به چې څه شی و لارۍ به ودرېدلې زموږ د غزی آباد و د مالونو نه بډه کې وي چا به ورباندې دم هغه نه شو کولی د عمره کرامات یې موږ له معلوم نه له تاریخي روایتونو داسې ښکاري چې اخون محمد بابا د مغولي واکمن بابر د زمانې سړی و د په سټه د عربستان د هغه ځایه هند ته کوچېدلی و کله چې د هند ځمکه پرې سره شوې نو اخون محمد بابا له نورو ګڼو کورنیو سره ایران او له هغه ځایه د ځان د خوندیتابه او هم د دین د تبلیغ لپاره د افغانستان شمالي ولایتونو ته راوکوچېد له هغه ځایه بیا ځینې کورنۍ کونړ کامې ګوشتې او ځینې بټي کور ته راغلې غزی آباد خلک چې څومره یادیږي دا ټول قصبه خلک دي او دلته په هغه وخت کې انګریز چې دی پیرنګۍ چې ورته وایي د دوی د خوانه داسې تبلیغ شوی و چې دا قصبه په بل نامه یادول باچا خان بیا همدې مسجد ته راغلی او دې ته د زیارت جومات په همدې خاطر وایي چې دلته دا اخون محمود بابا زیارت دی په همدې خاطر ورته وایي نو دې کې دلته منځ هم کړی و او بیا دې خلکو له دا خبرې کړې وي دا خپې وایي ښکاره کړې وایي راته وویل دې زموږ سپینګیري وایي موږ ته یې ویل چې ماته ګوره انګریزانو سره غوړي راشیندلی دي
خزنه مدار شوی او دوی یو تفارقه چې په منځ کې بلتون ستاسو راولي په دې خاطر چې ته جولای دا ینګر دی او دادا دا کسب ټول په دې کلی کې نو پام دې خاطر په دې باندې ټینګار کاو چې خپلم باغوانی کومه غلطه چې تاسو وګورئ په دغه کې چې زما چرته زیات ځالته پالک خرڅوم دا شین خرڅوم دا زل رانه ولی تاسو ټول کسبه خلک استه دا کسبه خلک چې دی د دوی رزق هم پاک دی روزي پاکه ده او خپل اتفاق خراب نه کوي دا د بچا خان وینا و چلته کوي دا وخت د کونړی د چپو شور په سړې سړې وږمې شاوخوا ښکلوله د غازی آباد پر کلي هم د خپلې سړې وږمې سیوری خور کړ اخون محمد بابا چې دغه ښایسته او سمسوره غیږه ولیده نو ړانده له خدایه څه غوښتل دوه سترګې همدلته یې پر ستړو اوږو راوړې بستره واړوله له پالکي راښکته شو دا ځای د غازیانو چرګۍ شوه اخون موسی وروسته له خپل پلار لږ وړاندې واړول او هلته یې خلک دین ته رابلل اخون بابا د دې سیمې خلکو ته د دین پلوشې ښودلې دا وخت پر دې سیمه د پیر روخان او اخون درویزه د پلونو شور هم ګرځېده اخون محمد بابا یو سوله خوښی متدین انسانو له شور او جداله یې کرکه لرله خلک یې په مینه او محبت ژوند او دین ته رابلل د وخته چې د سیمې خلک یې له علم او فیضه برخمن شي نو لومړی یې هڅه وکړه چې له خلکو سره په خوی بوی بلد شي بیا یې د دوی په ژبه دوی ته د دین لاره وښوده دا یې هم وکړل چې په خپلو کراماتو یې د دوی ستونزې هوارې کړې له دې خلکو سره یې ښه کور او کله جوړ شو هغه مهال په سیمه کې نه طبیب و او نه درمل همدا د کراماتو خاوندانو چې په خپل دم و چف به یې رنځونه وچول دوی په سیمه کې د بزرګانو په توګه یادېدل خلکو به د دوی په مخ کې په ډیر ادب خبرې کولې خلکو د ژوند آداب هم له دوی زده کړل اخون محمد بابا په خپل دم د سیمې خلک له لویو رنځونو د خدای په نصرت وژغورل د لویو انسانانو او خدمتګارانو قبرونه همداسې سپېره میروي دوی خپل ښایست او تجمل د خدای د مخلوق په راحت او سوکالۍ کې ویني وصیت داوی چې پر دوی د ګنبدې نه جوړیږي د ګنبدو پر ځای دې د دوی د فکر او اخلاقو پیروي او لاسنیوی وشي له اخون محمد بابا سره هم مهالې ګڼ خلک تیر شوي دي ځینې ډیر شتمن هم وو له دنه که پریمانه شته او جایداد نه دي پاتې شوي او قبر د نورو انسانانو په څیر عادي او بېشناختې پروت دی خود ژوند درسونه یې د خلکو په خلو کې ګرځي او یادونه یې تلپاتې دي د د سیمې خلکو ته د زده کړې چرګۍ او نغری آباد پرېښود خلکو ته یې د دین په رڼا کې ژوند او روښانه لاره وښوده امانتداري یې د انساني ټولنې یو لوی اصل وباله د ژوند په فکر یې خلک راټول کړل د آرامۍ ورورولۍ او یووالي فضا یې برابره کړه مړونه ځي خو کارنامې ولسونو ته پاتې کیږي د اخون محمد بابا پر سترګو نن خړې پړې خاورې انبار دي خو یادونه یې لکه شمې پر خړ مزار بلیږي د چهاردهی هدیره ورسره ښکلې ښکاري په دې هدیره کې هغه هسته او ککرۍ خښې دي چې د لویو لویو غذاګانو او کارنامو اتلانو لیدلو مو مننه.